پیر صاحب دا کمی چې کم دی کنه دا زما تر دی او شپږ کاله مخکې دی مړ دی صحیح ده تو ویل پدې باندې چې کم دی تاسو په موبایل هم خبر کیسه هغه ثبوت موږ سره شته تا ویل پدې باندې سره دی و چې د لاله موږ سمدار مری کړنګ په موبایل کې کړی خو بیا تا ته پته نه لګیدلی صرف د نوم هغه ٹھیک شو صحیح د نوم هغه تعداد نه دی هغه ما لګولې ضرور او دا غین تاسو چې بیا داسې دی یاد داسې او ما ته پدې جادو دی تاسو لاس نه خلکو کې دی خرابې شو خبره کو اوه دی خلکو ته چې نن سبا چې کوم دی دا درس دروغ دی وې دا زدو کا شو مزه غلط شو ما وې ما خل گمراه کړی دی اته ځکه یې زه په خبرې ما الو زه په خبرې ما الو زه په خبرې ما الو زه په خبرې ما جی نو ما بیا سره راوړې نو نو تاسو تاسو ګورې کنه کوم څه مسئله چې به درول وکړي نو تاسو پته لګی کنه نه ولا کنه کې مې ولې چې تاسو روان دي یو ګورو څه به ته ناشي نه چې مطلب مو موبایل نو واخلو مو نو واخلو هغه چې کوم څه مسئله نو به بند وکړو چې زه ته نو مې ته دا واخلو مګر نو مونږ ها او چې تاسو ګور کوم څه مسئله کې درول نو ګور مسئله کوي تاسو یاد را به چې هغه درګه کیږي هم به هغه سره سره باندې وایي چې سره کوږي نه مونږ کوم څه تعویز مې زیا څه چې جادو کړي دا هم بس لگا دو ښه صحیح ها څه مې وایي او زما مې نه څه وي یا ما ته رنګ وکړه دوباره حالیا سونو ټیم بس یو شیر نن دغه ساتو کا صحیح ده کوم وعلیکم السلام جی استاد جی څنګه چنه کوم معلومات شو جی دا ښکاره کنا یو خو واقعي چې دغه مزون ډیر زیات بوجي او بلنه ده په جړه باندې بیا کا ورختاګی راځي او کو نه تختي وانته کی او کو نه تختي بالکل کو نه تختي کنه بل بل کی لاکین جړام ول ورځي او نو باقی او غسان پکې زیات را بالکل غسان پکې زیات را نو دغه د کورو مسله ده ګل نو کله که سم مطلب لګ بي په واځي هپوي کا د تلویزیون مسله ده یا جوړو جوړو دې کی اخر ته کاله جادي یا کشي دې ته او د څه خبرو کې ده پوي السلام علیکم وعلیکم السلام روزانه څنګه ښه خیر تاسو خیر ګوله الله بخیر امو تاسو په ذهن باندې بچی بو زیاتی جی جی بو زیاتی نو ما تاسو ته دې ټول کولې شي او ان شاء الله خو دې پکې کین بالکل بو شي ان شاء الله دا به کم زیات دا به زړه لاګیرا شي کدا او تاسو نه شراب دې زمو زیات راشي نو زه خو ځکه نه شم ځي د قیامت پر به تم هم چې جادو اثر دي ضرور خام چيني پی کنا زمو خبر پتہ انشاءاللہ وچې په څه راځي نو ټیک ټاک په یو صاحب تر ورکوم او اوس کې ها په پاس پکې دي ها او خرڅو به څنګه راځي په ټاک کې ما ویل ګورو ها ته ماته او فيديو چې به دا شو چې دې ته خو ماته سلونې جوړ کوي ها سلونې جوړ کوي جوړ شي تا کومه سلونې بيجه جوړ کوي تر راځي سب دا کمی چې کم دی کنه دا زما تر دی او شپږ کاله مخکې دی مړ دی صحیح ده تو ویل پدې باندې چې کم دی تاسو په موبایل هم خبر کیسه هغه ثبوت موږ سره شته تو ویل پدې باندې سره دی و چې د لاله موږ سمدار مری کړنګ په موبایل کې کړی خو بیا تا ته پته نه لګیدلی تو ویل پدې باندې سره دی نو په کم په دغه باندې کم اله باندې سره د مری سره شو ځکه چې دا شپږ کاله مخکې مړ دی دا شکایت دی کنه ګوله خپه کیږه ما صحیح نو خدغه دغه دی د کسیز دی ستاسو دروان دی خبرې کو کنه لکه د کسیز کو مروره او دغه د کچ می دا خبره ضروره دا ورسره کو نو کو ته پوی دی دغه علم شکم دی الله سره کو تاسو ته پته نو تاسو تاسو بدون په نظر لګی چې دا یو مړی کمیس دی دا د مړی نه دی دا زما کمیس دی دا کمیس زما دی جی نمونه د مړی دا کمیس زما دی د کم نمونه چې درکړیو هغه هم د یو مړی نمونه درکړی دی صحیح دی بالکل زما صرف مقصد دا دی چې تاسو څنګه پته ولګی دا
په کوم علم باندې ته دا کار کوي؟ د دې جوابونه راکا چې په کوم علم دا کار کوي وروره؟ وایي درته کیږي نه جی معلوم کړل چې بده نوم والا چې تہ تما وچ داسی پیتل کی سره کنا صرف دنم اغا او چی چی سیشو دنم اغا تعداد ندی اغا ما لګول ضرور او داغین تاسیم چی بیا داسی دی یاد داسی جدو باندې کړو او جدو قران او حدیث نے ثابت دی کچ کو مدارس انکار کوي او جی موست سبق نه لرم د در سم سره ها ها ولیکن ها لګدا کوم علم معلوم دا جدو معلوم دا بیا د پیلم باندې معلوم کړل او جدو داسی څنګه ته مړې څنګه ته معلوم مړې شپږ کال مخکې مړې په 2016 کې وفات دي اوم کال برابرې دوه لدی ته وې جادو دی پینې کم ترمن برابرې وی پدی جادو دی وی ډیر سخت جادو دی پیزل دوی در کوم زما دی بابا خاصې شو دی باندې تاسو څنګه پتاو لري دی من جادو دی ایرو رما ته وکی تاسو علم منو تاسو په جندل یو دا کمیس دا غنل دی دا څنګه دوم علم هیڅ آسان نشته جره خوش دوم علم حاجی صاحب زما خبر دغه کړه ولی خلکو له دوکه ورګه پر رب قسم جدا دوکړه ګورا ګورا نو دوکا نور تور د سپینه په نه دا کمیس والا جادو د باندې جادو شوی دا زایما نه دغه نوم والا شته هغه مل دی ولې د څه تا دا خبر وکړه چې ربه د باندې جادو شوی ګورا ساسو لاس نه خلکو کې دی خرابې شولې د خلکو د خلکو بلا کار ولې کم یو کار ولې دا ولې کار هر دا خو جوړ دی لپاره هله کوم وروه تا دا تاسو ډېرې کیسې مونږ غتلې دي خو دومره راته وایا چې په کم علم دا کار کوي پرما هوتا ته وی چې دا دا یاره نه نه بیا ولې دا خبره کوي و هي نه کیږي ورو سره وخت وشه دا کار کوي هر دم هم بل لوګ وخت کیږي تقریبا سمره کیږي بیا دوه کال به کیږي دی حکیم مې او جی اپ بالکل اوښتا ها وخت دوه نور کوم جی او جی څه شي علاج کوي دا مې دی امیدی علاج کیا ہے پیلان علاج ہم کیا ہے جادوی علاج ہم کیا ہے یار دے پیلان علاج ہم کو مالو جادو ہم کو مرو جی دقا طریقی سر رکے دقا طریقی سر نکو مرو خوچ دا سنگوین آکسان طریقی سر تاتا لگیا دا سنگوین دا کمیز زما دے بابا زد تصویر بس ٹھیک دے صحیح دنو چی ستا دینو بس صحیح خبر ستا دی یرو یرو را ما خوصیل کم تجربه چی زما دے آکا خپلا میں اکرا دارو نو پتی تجربه مانی چی کم دے پتی تجربه مانی چی کم تاسو خلق کر کوئی تاسو خپل تجربه کوئی پا خلقو ماندی نو ترجمه حقیقت والی ونو آئی خلقو تا بل خلکو دوه چې دا ټول دروغ دي درس عمران دی دا دا تعالی صدر کړ دا وی تعویز دی جوړون دی تعویز دی ها دا تعویز دی جی دا هی ما تا وګور دی تعویز ته وګور دی تعویز شي لیکل تعویز ته وګور ما تا وګور ها دی په لسه لیکل دا وګوره تاسو دا وګوره عزت من خو زپران دی بابا دی تعویز دی جی بسم اللہ دے صرف لکھلی دا وغم دے غلط لکھلی دا غلط لکھل شید بابا تو خمات دے کہ بودی کسو پوئی تاسو گوری عوامو پیسلا تاسو بخپلا باندے ہو کجی اوس بس کو بابا تو اسی خبر بابا بس یو خبر کو او اے خلق تچ نن سبا چ کم دی دا درس دروغ دی ودا زدو کا شوم غلط شوم و ما خل گمراہ کڑی دی ستاسو لاس چ کم دی خلق ایمانونه خراب شوی دین سبا چ کم دی سوک جمعه ته مولا دم نه جو دا خلق پس زی ما ته ګور جی ز حقیقتا دا شکار اډو کوم هم نه لگاتا ته چې می کم کار او وی کنا یو لري ما ته وک نه کوم او ما کنا خو جو سی او سړی دومه دال تن لغه کی چې بي زمنګ دا شنج مجبور دي زمنګ کنا لري نه راشن ته به دا غلط دغه کی ته بس سړی غر کې ته خو ګمرا کړ دا زمنګ بابا زما خبر دغه کی تا به زمنګ لز روپے ولګي دغه شن ډیر غریبانان برغلی لز زر بنزل لز روپے بلګوري تا ورته ویل چې جادو دی په چې سونو هم دوه نمبر پیران دي عملیات ولادي هغه به ان شاء الله مونږ به نکاب کو او ان شاء الله دې پسې به مونږ ګرځو ا خلک دې ځانو ساتي چې څوک چې کم دی لکه دغه رنګ پیسې ورکه خپل پیسې بربادي او دغه شان چې کم دی پیرانو نزیو په پیرانو باندې خپل ګری خرابوي قدرمن څنګه تاسو قتل پوره ریګارډ موږ ته ثبوت مو قتل دغه شان خلک چې کم دی زی پسې کوسه په کوسه خر په خر باندې نست دي او دغه رنګ خلکو ژوندۍ سلوب کې زمونږ د کوشش دې زمونږ د مشن دی کړي سه موږ سپدې مشن کې شریک دي او موږ چې کم دی ان شاء الله سون چې هم دغه رنګ دوه نمبر پیران دي او خلک تبا کوي زندگی تبا کوي د خلکو ان شاء الله دا به موږ بینکاب کو تاسو پر سکرین باندې راولو تاسو تم زمونږ سره دغه پیغام دی چې صرف کارونه چې کوم صرف الله کوي مهرباني وکړئ جمعه ته جمعه کې کوم دی عالم ناس ته دم پکوي د خلکو پسې مزه ځکه چې دا
تاسو خپل وکتل چې ټول دو نمبر کار دی ټول دوکا ده چې چرته مو سیخاتو سے تربر خپل ټول ټیم په خپل دوکان کې ساتي دلیل پامان.